الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ډیرو قدرمنو مشرانو مستمعینو مستمعات او د پیغام ټي وي مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. لکه څنګه چې د سوال او جواب په طریقه سره مونږ کولی شو چې دین زده کو، قرآن باندې ځان پوه کو، په احادیثو باندې ځان پوه کو، ځکه چې سوال وکړي نو جواب به څوک درته کوي، استفسار وکړي معلومات وکړي نو تاله به څوک جواب درکړي، نو دغه سوال تشفي به دې وسي. او الله سبحانه وتعالی په قرآن کریم کې فرمایلی فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون، تاسو د علماو نه تپوس وکئ، اهل علمو نه پوښتنه وکئ په باره د مسایلو کې، احکامو کې، د دین کې، شریعت کې که چېرته تاسو نه پوهیږئ. نو ځکه بعضې علما دا خبره کوي چې سوال هغه وکړه، خو هغه سوال چې ته ځان پوه کړې چې دا زه سوال کوم د څه نه کوم، په څه وجه یې کوم، د کومې مسلې نه کوم. دې وجې نه علماء کرام دا خبره کوي، وایي فهم السؤال نصف الجواب. کله دې چې سوال صحیح وي، په ځای وي، نو بیا پې پوهیږې، نو دا تقریبا د جواب نیمه برخه ده. دا چې کله په سوال باندې پوه نه شي چې زه سوال د څه نه کوم او د څه باره کې کوم، نو بیا په جواب هم نه پوهېږي. نو دې وجې نه دا سوال کول هم څو قسمه دی. یو سوال د استفسار دی، د ځان پوهولو دی، او یو سوال هغه د تعنت دی. نو سوال د استفسار او د پوهې دپاره دا چې څوک وکړي نو هغه دله فایده ورکوي او ده ته هغه فایده میلاویږي. او کله چې سوال کې د غرض نور څیز وي او د هغه مقابل طرف چوپول غرض وي او خپله خبره اوچتول غرض وي او د هغه استهزاء او استهانت مطلب وي، بیا داسې سوال کول ناروا دي او نه تاله فایده درکوي او نه ترې ته مستفید کېدلی شي. نو دې وجې نه سوال هغه دا دی
چې دا ټولې خبرې د دین هغه ما واورېدې، الحمدلله قرآن کریم دې واورېده، احادیث دې واورېده، نو ته باید په دې خبره ځان پوه کړې چې یاره نه پوهېدلم اوس پوه شولم. نو په دې وخت کې به ته الله ته متوجه شي، استغفار به وایې، ندامت به ښکاره کوې، او دارنګه انکار به کوې د هغه څه نه چې الله ته منع کړی، او د هغه څه نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته منع کړی، او کوم شي ته چې الله ته رابللی او الله یې تا نه غواړي، په هغه به ته خپل عمل شروع کړي. نو ځکه چې کله داسې مسایل تا ته بیانېږي چې هغه قرآن دی، حدیث دی، کتاب الله دی، سنت رسول دی، نو ته خپله سینه به کولاوه کړې او په ورین تندي باندې هغه قرآن به واورې، عمل به پرې وکړې، او حدیث به واورې، عمل به پرې شروع کړې، نو دا شی تاله فایده درکوي. او که چیرې داسې نه نو بیا دغه ستا زندگی به خرابه شي، عقیده به دې د قرآن کریم نه خلاف وي، عمل به دې د سنت نه خلاف وي. نو ځکه ته کوشش دا کوه چې د متشابهاتو نه ځان ساته، د ضلالت نه ځان ساته، د کتاب و سنت نه چې کومه خبره، کومه عقیده، کومه مسله هغه خلاف وي، د هغه نه به ته ځان ساتې. نو ځکه الله سبحانه وتعالی د راسخین فی العلم مدح بیانوي، او همیشه مسلمان مؤمن هغه متشابهاتو نه ډډه کوي، او د دې متشابهاتو ورپسې کېدل دا د اهل زیغو کار دی، چې چا کې د زړه کوږوالی وي، زړه یې خراب وي، انابت پکې نه وي، نو هغوی سته په متشابهاتو پسې ځي. اما مؤمن مسلمان موحد هغه وایي الذین یقولون، دوی هغه خلک دي چې وینا یې په باره د متشابهاتو کې دا وي چې آمنا به کل من عند ربنا، په دې ټولو زموږ ایمان دی، که محکم آیتونه دي که متشابه آیتونه دي، دا ټول د طرفه د الله دي. نو دې وجې نه په دې باب کې یو قاعده ده چې دع ما یریبک الی ما لا یریبک، هغه څه به پرېږدې چې هغه تا ته شک اچوي او هغه مشتبه څیزونه وي، بلکې د یقین په طرف به ځې. نو دې وجې نه په تاویلي ماویلي پسې به ستا رفتار نه وي، گفتار نه وي، ورپسې کېدل نه وي، بلکې ستا به عمل په یقین سره وي، په دلیل سره وي، څه چې الله ویلي، څه چې محمد رسول الله بیان کړي، ته به په هغه باندې عمل کوې. د دې وجې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې فرمایلی دي چې ان الحلال بین و ان الحرام بین و بینهما امور مشتبهات، حلال ښکاره دي څرګند دي، دارنګه حرام ښکاره دي څرګند دي. د مثال په طور زنا دا حرامه ده، غلا حرامه ده، لواطت حرام دی، ظلم حرام دی، غصب حرام دی، غیبت حرام دی، او سود حرام دی، او د خلکو مالونه په باطلې طریقې خوړل دا حرام دی. دا ټول هغه څیزونه دي چې ښکاره دي، قرآن هم ذکر کړي، حدیث کې موجود دي. نو دغه شانته حلال دا هم ښکاره دي. د مثال په طور ډوډۍ حلاله ده خورئ، غوښه حلاله ده خورئ، دارنګه میوه چې ده حلاله ده خورئ، غوا، ګډه، بیزه، اوښ، د دې غوښه الله حلال کړې چې کله په شرعي طریقې سره دې ذبح وشي
نو دا غوښه ستا دپاره حلاله ده، خورئ. نن سبا غلې دي، دانې دي او دارنګه میوې دي، په میوې کې مختلف انواع دي، دا ټول الله سبحانه وتعالی حلال پیدا کړي. دا خوره حلال رزق، دا حلال دي، ښکاره دي، خو په مابین د دې حلال او د حرامو کې څه داسې څیزونه دي چې هغه مشتبه دي او هغه کې شبهې دي، شبهه ده چې آیا دا به حلال وي که به دا حرام وي، دا به ماله جایز وي که دا به ماله ناجایز وي، په دې باندې زه عمل وکم او که په دې باندې عمل ونه کم، نو هغې ته شبهات وایي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي من اتقى الشبهات، یو سړی دی د شبهاتو نه ځان ساتي، فقد استبرأ لدینه و عرضه، د خپل دین بچ که، خپل عزت بچ که، محفوظ که. ومن وقع فی شبهات، او یو سړی شبهاتو کې واقع شو او ایسته ځان ترې ونه ساته، فقد وقع فی الحرام، در رفته رفته په حرامو کې واقع کیږي. صحیح حدیث دی. د دې وجې نه کالراعي په شان د شپونکي یرعى الغنم، هغه سرۍ ګډې وزي، نو قریبه ده چې دی د هغه خلکو په پټي کې دا څاروي واقع شي. الا ان لكل ملک حما، حدیث کې راځي د هر پادشاه دپاره محرم او ممنوعه علاقې وي، او کله چې شپونکی ګډې وزي رمه پیي، نو قریبه ده د دې په خوا کې نږدې چې دی به په حرام کې واقع شي، د دې پادشاه په ممنوعه علاقه کې څاروي ګډ شي. نو د دې وجې نه کمال دا دی چې سړی د شبهاتو نه ځان وساتي او دې ته کامله تقوا وایي. د دې وجې نه الله سبحانه وتعالی د جنت وعده د متقیانو سره کړې. مثل الجنة التي وعد المتقون، مثال د هغه جنت چې الله وعده کړی د متقیانو سره، داسې نه دی ویلي چې وعده یې کړی د مؤمنانو سره. وازلفت الجنة للمتقین، الله جنت نږدې کړی د پاره د متقیانو. هدى للمتقین، دا قرآن هم هدایت دی د پاره د متقیانو. نو جنت د متقیانو ځای دی، نو باید سړی کوشش وکړي د تقوا نه کار واخلي، د زهد نه کار واخلي. دغسې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو بل حدیث کې فرمایلی دي والاثم ما حاک فی صدرک وکرهت ان یطلع علیه الناس، رواه مسلم. ګناه څه ته وایي؟ ګناه دې ته وایي چې ته په زړه کې احساس د کمتري کوي او احساس د خفګان کوي او ته دا بده ګڼې چې ستا په دې کار چې تا وکړه خلک خبر شي. دقه ګناه ده چې یو سړی د خلکو نه ځان پټوي، نو الله خو ډېر حقدار دی چې د هغه نه ځان پټ کړي. تا نه غواړې چې خلک ستا نه خبر شي چې ته داسې یو عمل کړی، داسې یو کردار ترسره کړی، ځکه چې هغه ګناه ده، نه غواړې چې خلک خبر شي. بیا الله سبحانه وتعالی هغه ذات چې ته پیدا کړی او تعالی رزق درکوي، الذي خلقك فسواك فعدلك، الله سبحانه وتعالی څه فرمایي؟ یا ایها الانسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. ته ولې په الله باندې دوکه کوې ځان او د هغه صحیح بندګي نه کوې؟ څه شي دوکه کړی انسانه چې ته پیدا کړې د عدم نه وجود ته او ستا اندامونه برابر پیدا کړه او تاله رزق بندوبست وکړه او داسې پیدایش چې هر څه دې برابر دي
الله موږ له دا دواړه لاسونه راکړي، دواړه یو برابر، دوه سترګې راکړي یو شانته، دوه غوږونه راکړي یو شانته، او بیا الله سبحانه وتعالی په ښایسته هیئت پیدا کړی. ولقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. الله سبحانه وتعالی فرمایي چې ما د انسان په ښایسته پیدایش سره پیدا کړه. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. ما د انسان په ښایسته پیدایش سره پیدا کړی دی. نو بیا ایسته ته نافرماني کوي او د الله خلاف کوي او د هغه نه بغاوت کوي. یو شاعر وایي چې عجیبه خبره دا ده، تاسل الاله وانت تظهر حبه ان هذا فی القیاس بدیع. وایي تعجب دا ده چې ته د الله نافرماني کوې او بیا وایي زه د الله سره مینه لرم، محبت لرم، منم یې، یریږم. دا خو عقلم نه مني. ان كنت صادقا لاطعته. که ته چیرې په دې خپل خبره کې رښتینې، نو ته د الله به تابعداري کوې، ځکه قاعده دا ده فان المحب لمن یحب مطیع. یو څوک چا سره مینه لري نو د هغه خبره مني، د هغه تابعداري کوي. نو ډېر داسې خلک دي وایي الله منم، الله خالق مالک رازق ګڼم، الله زه پیدا کړی یم، زه یې پیدا کړی یم، ما له رزق راکړي، روزي راکوي، او بیا چې اعمالو ته ګوري د هغه په خلاف کې وي. نو داسې نه دي کول پکار وروڼو. بل د نبي کریم صلی الله علیه وسلم بل حدیث دی، هغه وایي چې غواړې چې یو شی ګناه ده او یا نه ده، یا حلال دی یا حرام دی، یا روا دی یا ناروا دی، یا دا کار زه وکم یا یې ونه کم، نو ته د خپل زړه نه تپوس وکړه. استفت قلبک، د زړه نه فتوا طلب که، پوښتنه وکړه. واستفت نفسک، د ضمیر نه دی پوښتنه وکړه، سوال وکړه. 3 کرته یې دا خبره وکړه او بیا یې وویلې البر، دا نیکي چې ده هغه ما اطمئنت الیه النفس، چې کله د زړه پې مطمئن شي، زړه دې پې اوبه وڅکي چې یاره دا کار ما وکړه، ښه کار دی، پوه شه په دې باندې چې دا نیکي ده او ښه عمل دی. والاسم ما حاکه فی النفس، او چې کله ګناه وي نو هغه په دې زړه کې تردد وي، شک وي چې دا ما وکړه، دا به روا یې که ناروا، او په دې به ماله اجر راکول کېږي او که نه. یو قسم تردد او شک پیدا شي. وین افتاک الناس و افتو، اگر که تاله خلق فتوی درکي او دا خلق تاله په دې باندې فیصله وکړي، لیکن وتردد فی الصدر، په زړه کې د یو قسم شک وي، نو پوه شه په دې باندې چې دا ګناه ده. نو ځکه قدرمنو مشرانو، دوستانو، عزیزانو، ایاک والهوا، د خواهشاتو تابعدارۍ نه به ځان ساتئ. په خواهش پسې به چېرته نه ځي. الله سبحانه وتعالی فرمایي افرأیت من اتخذ الهه هوا. آیا هغه څوک چې خپل خواهش نه معبود جوړ کړي، دا به څه ښه کار وي؟ نن سبا خواهشاتو باندې تلل دي، په خواهشاتو باندې چلیدل دي، په خواهشاتو باندې عمل کول دي، بلکې خواهش به نه مني، خواهش به د خپو لاندې کې، په خواهش به خپه کېدي، او کوم شی چې د خواهش خلاف وي هغه وکړه. انسان خو خواهش ډېر څه غواړي، په شهواتو پسې، په خوراکونو پسې، په سهولیتونو پسې، دا ټول د خواهش مقتضیات دي. سلف و صالحینو د خواهش نه منله، نو د خواهش خلاف به چلیږي. نو کله چې د خواهش خلاف وچلیدې، ته به د الله بندګي وکړې، ته به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري به وکړې. نو دې وجې نه په خواهش پسې به نه ځي. ایاک
والتعصب للرجال والآراء دغه شانته به تعصب نه کوي، د عصبیت نه به کار نه اخلي، نه په رایه کې، نه په تابعدارۍ کې او نه په عمل کې چې یاره پلاني دا خبره کړې ځکه یې منم، او پلانی زما ډېر خوښ ده او ځکه یې خبره منم، ځکه هغه زما استاد ده ځکه یې خبره منم، ځکه هغه زما مشر ده ځکه یې خبره منم. دې ته وایي عصبیت، دې ته وایي تعصب، او دا د اسلامي امت مهلک امراض دي، مرضونه دي چې یو سړی تعصب کوي، تحزب کوي، ډله ډل بازۍ کوي، نو دا ځان هم هلاکوي او بل هم هلاکوي، بلکې د عصبیت نه به ځان ساتي، د تعصب نه به ځان ساتي، ځکه وایي دا زما کلیوال دی او دا زما قومي دی او دا زما استاد دی، نو ځکه به زه د ده خبره منم، بلکې نه، د هغه خبره به ته راالې په قرآن و سنت به یې تایلې. زمونږ سره یوه تله موجوده ده چې قرآن دی او حدیث دي، که په دې تله او ترازو باندې پوره اخلئ او که پوره نو ارته وئ مهما کان، که هغه هر څوک وي کائن من کان، که هغه د پلار وي، ورور وي، استاد دی وي، شیخ دی وي، که قوم دی، مشر دی، کلیوال دی، خو چې خبره د قرآن خلاف، خبره د حدیث خلاف، نو ته به یې نه منې. دا نن سبا خلک په دې تعصباتو کې او په دې تحزباتو کې هغه پراته دي. د دې وجې نه الله سبحانه وتعالی په قرآن کریم کې رد کوي په داسې خلکو. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ، وایي کله چې داسې خلکو ته ووایي چې تابعداري وکړئ د الله د قرآن و حدیث، قالوا بل نتبع ما الفینا علیه آباءنا، بلکې مونږ تابعداري کوو، ورپسې کیږو هغه څه پسې چې هغه باندې مونږ موندلي دي خپل مشران، پلاران او نیکونه. اولو کان آباؤهم، اگر که و د دوی دا پلرونه لا یعقلون شیئا ولا یهتدون، نه په هدایت و او نه په دین باندې پوهېدله، نو ته به په هغو پسې روانېږي. دا خو تباهي ده، دا خو هلاکت دی، بلکې د دې نه به ته ځان ساتې. دارنګه بله خبره هغه دا ورونو، ایاک والتشبه بالکفار، د مشابهت نه به ځان ساتئ، د ورتوالي نه به ځان ساتئ، نه په هیئت کې، نه په اعمالو کې، نه په اقوالو کې او نه په لباس کې. ځکه حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي من تشبه بقوم فهو منهم، یو څوک چا سره مشابهت کوي دا د دې ونه دی، ځکه محبت ورسره لري. موږ باید مشابهت د دین سره وکړو، د محمد رسول الله سره ورته والی وکړو، د صحابه کرامو سره ورته والی وکړو، ځکه الله سبحانه وتعالی په دې باندې موږ او تاسو ته امر کړی. اما د کافر سره مشابهت، که هغه په لباس کې وي، که هغه په صورت کې وي، که په سیرت کې وي، دې نه موږ الله منع کړي، دې نه موږ رسول الله منع کړي. د دې وجې نه یو څوک چې یو کافر سره مشابهت کوي، نو د هغه سره به حشر وي، د هغه سره به په ورځ د قیامت راپاڅېدل وي. حدیث کې راځي المرء مع من احب، مسلمان به د هغه چا سره حشر وي چې د هغه سره محبت لري. انس ابن مالک وایي دغه خبره چې ما واورېده داسې خوشحالي ما بیا چېرته لیدلې نه ده، ځکه زما محبت د الله د رسول سره بې کچه و، بې حده و، ډېر زیات و. نو دومره زیات محبت یو چې 10 کاله د الله د نبي سره د په خدمت کې پاتې شوی.
صحابه کرام هغه خلکو چې د الله د نبی سره محبت به کچا د دې وجه نه الله سبحانه و تعالی داسې خلک پیدا کړیو چې اشداء علی الکفار رحماء بینهم په کافرو به سختو او د مؤمنانو سره به نرم ول. د دې وجه نه الله سبحانه و تعالی د داسې خلکو صفت کړی او دا صفت په صحابهو کې په مهاجرو په انصارو کې د دې وجه نه قدرمنو مشرانو کشرانو کوشش باید وکړو چې په دین باندې ځان پوه کړو. نه پوهېږو تپوس وکړو. نو د دین د پوهې دپاره د دین د حاصلولو دپاره الله سبحانه و تعالی دقه طریقه ښودلې چې د خپلو علماو نه تپوس وکړو، د خپلو مشایخو نه، مفسرینو نه، محدثینو نه او دعوتګرو نه. هغو به موږ ته لاره راوښیي او هغو به موږ ته رهنمایي وکړي او د هغو په رهنمایي به موږ عمل وکړو. نو الله به زموږ نه راضي شي او الله به موږ له هدایت هم وکړي او جنت لاره به موږ له اسانه شي. دا دعا به هم ډېره وایو چې اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.